د خپل مینوال تر ډالې کوم سپیشل دی شاید استاد پر مې شو د ټول مینوال مزافر د پارا باندې کی الله دې ساده او بار ساتي دا هم د استاد سره یې مینه کوي مونږ سره هغه یې مینه کوي مونږ د دې د خپل خوري دا دې تر ډالې ان شاء الله چې Thank you.
किया बाला कूठा ताकि दगम जलजली हर वक्त राजीना ताकि दगम जलजली हर वक्त राजीना या जलजल गजम मार की बात